بسم الله الرحمن الرحیم. نن د اوم کلاس د اسلامیات دریم سبق دی. د سوره ضحا ترجمه هغه شوه په صفحه نمبر 4 باندې. نننی سبق هغه ستاسو مخې ته دی، صفحه نمبر 4. بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام روایت چې دی هغه نقل کړي کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چې د الله رسول فرمایلی قیامت کی دن تمام اولاد آدم کا سردار میں ہوگا، چې د قیامت په ورځ بعد آدم علیہ الصلوۃ والسلام د تمام اولاد سردار هغه زیما اور میں وہ ہوں او زه هغه یم جس سے سب سے پہلے زمین کولیږي، چې د چا نه به د ټولو نه مخکې ځمکه چې دی هغه کولاو کړلی شي، اور میں سب سے پہلے شفاعت کرنے والا ہوں او زه د ټولو نه مخکې چې دی سپارش کوونکی یم، اور میں وہ ہوں او زه هغه یم جس کی شفاعت سب سے پہلے قبول کی جائے گی، چې د چا سپارش به د ټولو نه مخکې قبلولی شي. صحیح مسلم مطلب دا روایت صحیح مسلم چې دی هغه نقل کړلی. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد مبارک تھے. حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ساتھ ساتھ ہوگے، چیزو او د یتیم پرورش کولو والا با پا جنت کے دا سے یو زیو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درمیانی اور شہادت کی انگلی کو ملا کر فرمایا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا شہادت دا گوتا او درمیانه دا گوته چې دا دواړه یو ځای کړل او وی فرمایل انا وکافل الیتیم کهیئتین فی الجنت هکذا، چې ما او د یتیم پرورش کوونکی به په جنت کې داسې یو لکه دا د شهادت دا گوته او دا منځنۍ گوته. او نبی علیہ السلام چې کله دا حدیث مبارک ذکر کوو نو دا دواړه گوتې هغه داسې کړلې چې زه او د یتیم پرورش کوونکی چې څوک په دنیا کې د یتیم پرورش کوي موږ به په جنت کې دواړه داسې یو ځای یو. صحیح بخاری دا روایت نقل کرلے بخاری شریف. کیا آپ جانتے ہیں مصنف د کتاب فرمائی چې آیا تاسو ته معلومات شتا تاسو پیژنئ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سورة الضحا ختم کر لی تھی، چې کله به د الله رسول سورہ ضحا والضحا واللیل اذا سجا دا صورت ختم کو تو اس کے بعد اللہ اکبر پڑھتے. نو د دې صورت د ختمول نه وروسته به نبی علیہ السلام اللہ اکبر لوستو، پھر آخر قرآن تک ہر صورت کے بعد اللہ اکبر پڑھتے. بیا به په آخر د قرآن تک چې څومره هم د والضحا نه په اخوا باندې صورتونه دي د هر صورت نرسته به نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ اکبر وی. لکه سورۃ الضحا به ختم شو اللہ اکبر به فرمایو، بیا په دې پسې سورہ الانشراح د علم نشرح لك صدرک شاغه به ختم شو، بیا به چې د اللہ اکبر وی. دسی تر دا والناس پر چې څومره سورتونه چې یو به ختمېدو په اخره کې به ورته الله په اخره کې به اللہ اکبر لوستو. والضحا اور اس کے بعد والے صورتوں کے آخر میں اللہ اکبر پڑھنا مستحب ہے. د سورۃ الضحا او د سورۃ الضحا نه وروسته به دیرشمه سپاره کې د والناس پورې چې څومره صورتونه دي د هغې په آخر کې اللہ اکبر لوستل دا مستحب دي. دا اوس تاسو د اوم جماعت سبق چې هغه نن سرته ورسېدو چې د هغې ټاپیکو سورۃ الضحا او باب اول. نو دا نننی سبق هغه ختم شو. انشاءاللہ چې درې سبق موږ مکمل کو بیا به چې دی ستاسو مشقونه هغه شروع کو. دا سبق تاسو ښه په شوق سره چې دی ولولئ، ځان پې پوه کوئ او بیا به انشاءاللہ په دې را روانه 5 نمبر صفحه باندې دې باندې مشق دی. نو د هغې سوالات چې درې سبقه پوره شي انشاءاللہ د مشقونو ترتیب چې دی هغه به تاسو ته بیا وړاندې کولی شي، تاسو په انشاءاللہ ښه په اسانۍ سره پوه شئ. نننی سبق ستاسو په 4 نمبر صفحه باندې. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.